Pwede ba sino? Panaka ba na dispagkano ko? Guru ba freedom din na? Pagdara ng hapat famenta kita sama. Reka, palarawan eh, uguri na. Ilaka zupa tilipun ligyaw ma. Kiyal mino. Pwede ka tilip kiyal ka na. Fiyal man ako, kutan ako. Kudal da bang rabande ka ma. Laka, wani ni ko. Pwede ba sino? Panaka ba na dispagkano ko? Guru ba freedom din na? वालेकुम सलाम كيف يا كيف یره جی وختي زما د کښ ورونو او تاسو د جوی په لاره کې چاته شر لارې ما خو دوی خلاصون کو جنگ ته مم دي پریخي واره دې نه پويږي نو زه په دې باندې راغلی م چې زه خپل د کښ ورو په دې معافي تاسو نه غواړم مونږ خو ډېر غریبانان یو تاسو خیر دې سي کې نو تاسو مونږ سره گزاره وکړئ الکه واسیپا ای به دا د ځوان سره تړلې خبرې دي شر جنگ چې دی غاسي منازي او چې هغه دوره تکلیف کو او راغی دوره عزت مونږ راکو چې هر زدن ما په وړم نو بس ای به زه ماپ ته کو صحیح ده نه د سره نه مافکو ته دا غرور ډیر سپک نظری کړلا په وړه خبره باندې زما په سي دوره غټ ګاډ راغستیو الکه واسیپا ته چپ کا دې چل لیکنه ستا ډېر مهرباني چې مونږ له دوره لوی عزت راکو زمونږ زه ترلې ما پهلا نو بس دې چل لیکنه دا کشر دې به زه پوه کوم او رضا به کوم او تاسو ډېر مهرباني به زمونږ د طرفه تاسو سره وکړه ٹھیک ده خدای پاک ستاسو عزت وکړي لکه دا خو هغه لیک نه دی ابل روزه چې ما جنګ کړو وری اوس مو کړه نشانه ته بدل والما هغه موغه پرې دا ولا كان كمان ولا الک مړ یار الک مړ لکه امبولانس ټلیفون کوي لکه الک مړ یا الله خیر امبولانس ټلیفون کوي اور الک څوک امبولانس ټلیفون کوي الک مړ راجی بس ته نور نشم اتلې دلته پریوزم بچیا پولیس را پسې دي او دغه مخامخ ته کوټه نه ښکاري د دغه کوټې پورې وځو او دغه ته بیا دمګو تا ته خو ما سواله مینت کو چې بچیا د خدای لپاره شه او دشمنه تربګانونه کلار شه خو ته نه کلارې دي تا به وی چې زه اوس بدل اخلم نو بدل لی واغسته کنه اوس په ټول عمر په دې غرونو کې ګرځو او کته کوزیده زمونږ نشته دی پولیس را پسې دي ورګه دغه لږ مخکې به دمه وکړو راځه اوس په باره باندې زه چې ځو په خپله راځه وای بچیا لاس راکړه ټول عمر دې په نازولتوب وباسلی دی خو بس الله پاک په موږ له دا مقرر کړې وه اوس په دې غرونو کې خپل ژوند کو دا کوټه چې ده بس په لنډو شوې ده دخل ته به دمه کو صحیح ده او نننۍ شپه چې ده شپه به هم په دې ځای کې مونږ وباسو ها راځه بچیا بس دخل ته کې کېنه ټیک ده اوس خو تقریبا ماښامې په لنډو دی خو دا نننۍ شپه چې دلته بس پرېوځو صحیح ده داجی دلته خو د ملاستې پروګرام نشته دلته کې به موږ څنګه سمولو هی بچیا دا سختې څه لیدلي دي دا خو به چې ځان له ښه ښکلې ایسي ته به ملاس وې او په ډبل بیډ کې به د خپې خوارې کړې او بېغمه به ناست وې او ملاس به وې بچیا اوس په دې ګوټ کې دلته پرېوځي ټیک ته شپه به سبا کو او سبا به بیا مخکې اډوانس وځو چې پته لګي چې زمونږ د ژوند به څنګه تېروځي نو بچی بس په دې ځای باندې ځان له بېغمه یو ګټه به دې سر ته کېږدي او بس آرام به وکړې ټیک ته او زه خو هم ځان له ستړی شوی یم دلته پرېوځم وای خدای پاکه د غرونو دا ژوند دې ورک شي د خوراک خو مې هم څه ونه موندو وای خدای پاکه خیر به نور واچوې یا الله پاکه دا څه په عذاب باندې اوښتی یم د هلک له خو ګرمي هم دوره شوې ده به وځې خو نشته خو دا رومیل به ورته وومه لږ یا الله پاکه هر سړی د دې دشمنو تربګنو نه ساتي خدای پاک دې اوس زموږ دا روغه جوړه وکړي د دې وړو کې هلک سره به زه څه چل کوم په خپله خو زه په عذاب کې یم په دې وړو کې بچي ته خپل ته نه شم کتی یا الله پاکه ته زمونږ واورې او ته مونږ معاف کړې ډېر غلط کار خو کړی دی داجی بس ته ډېر زیات ستړی شوې ته هم لږ ارام وکړه ښه بچیه زه دومره ستړی نه یم
وزي بزوي خوي ما قبل يوقع وانا بدبر صملو الله خير پکې ورواچي د دشمنو د تربګانو د ژوند دی والله پاک ته هر سړی د دې چل نو ساتي کو څوک دا غواړي چې یاره ټیک ته زه بدل والم په وړه خبره دی چې سره جنگ شروع کما نو کو دې ژوند ته سامي نو بالکل سړی بدل موالي او جنگونه دیم کې اعلانجی گونجي دیم کې خدا ژوند خو موږ ته ډېر ګران پرېوتو ډېر ارمان کو دغه وخت بچیا د مخه له خیره مونږ اوس وکړه اوس په دې ځای کې مونږ نشو پاتې کېدی ځکه چې د پولیسو پته لګي نه مونږ خو الرډي مخروران یو نو کېدی شي چې پولیس را پسې دلته کې راشي نو کوشش په دا کو که نه چې دا ځای بس نن مونږ پرېږدو او سبانه شپه چې کومه ده نو موږ به کوشش کوو چې یاره دا موږ هغه د غره سر چې ښکاري دا به ښکلته وکړو صحیح ده نو ته تیار یې که نه او جی ها بس ټیک ته ځه خدای کړی ناکام دی او زه چې ورځو ټیک ته راځه کتونکو دا ویډیو بالکل ریل ویډیو ده نو که ستاسو خوښه شوې ده سټوري نو مهرباني وکړئ د خپلو کشرانو سره ضرور شیر کړئ چې آینده لپاره داسې اقدام څوک ونه کړي کتونکو زموږ پیج فالو کړئ او چینل سبسکرایب کړئ د الله په امان